نن زموږ ویډیو د دې باره کې ده څنګه کولی شو په خپل کور کې ساده والډینګ جوړ کړو. دا ډېر اسانه او ساده طریقه ده. په دې باندې ستاسو هیڅ ډول مصرف نه راځي. دا بالکل وړیا ده. تاسو کولی شئ په دغه باندې اوسپنه ماتولی هم شئ او ماته شوې اوسپنه جوړولی هم شئ په ډېر اسانه او ساده طریقې سره د پنسل په واسطه. موږ مخکې ویډیو بله هم جوړه کړې وه د والډینګ په باره کې چې څنګه کولی شو د قلم په واسطه والډینګ جوړ کړو. نو هغه هم لا ښه طریقه وه. که مو دغه ویډیو خوښه نه شوه تاسې کولی شئ هغه بله ویډیو وګورئ د قلم په واسطه. نو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، همدغه ویډیو لایک کړئ، او که چیرې تاسې پر فیسبوک باندې دغه ویډیو ګورئ نو ویډیو شیر کړئ او لایک یې کړئ او د نورو ښایسته معلومات لپاره چې تر تاسې پورې ورسیږي نو زموږ فیسبوک پاڼه لایک کړئ، زموږ پیج لایک کړئ تر څو زموږ نوې ویډیوګانې تر تاسې پورې ورسیږي. او زموږ یوټیوب چینل کې دغه تصویران چې تاسې ګورئ نو دغسې نور ښایسته ویډیوګانې هم کتلی شئ. موږ کوشش کوو چې نوې او ښایسته ویډیوګانې ستاسو لپاره جوړې کړو. نو ویډیو کې خو تاسې خپله دا طریقه وینئ چې ډېره اسانه او ساده طریقه ده. له پنسل څخه چې کله تاسې سیم جوړ کړو نو تاسې به وګورئ چې آیا والډینګ کوي او که نه کوي. نو کله کله دا پنسل کار ونه کړي نو تاسې به له پنسل څخه چې کوم د برق تار ده نو دغه به بیرته لرې کړئ او نوی سیم ورڅخه وباسئ او بیا یې ورڅخه تاو کړئ نو بیا به کار کوي. نو دغه لږ اسانه طریقه وه. او بله طریقه کې بیا سیم نه سوځول کېږي، یعنی سیم نه خرابېږي. هر څومره چې کار اخلئ تاسې د قلم په واسطه والډینګ شو نو هغه څخه ښه ډېر کار اخیستلی شئ. نو دا هم یوه ساده طریقه وه. ما یو اسانه ویډیو چې تاسې پرې پوه شئ نو دغه ویډیو مې تاسې ته چمتو کړې وه. خدای دې وکړي چې دغه ویډیو ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلې وي. تاسې ګورئ چې ما دوه اوسپنې سره یو ځای کړې. نو خدای دې وکړي چې دغه ویډیو ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلې وي. مننه.